زما عزت مند دي افسوس خبره دا دي د اوس نجدي وخت کې زمونږ دي ستاسو چې کم دي پدې کې پی کې خوره کې د پښتون په خوره کې درنیم کال پس چې کم دي یو مشهور یو ځوان چې کم دي په زیابې کړل وخا درنیم کال خپل پلار چې کم دي په لټرین کې تړلې وخا الله یعزم دې صحابه کرامو صفات خدا علی تعالی ذکر کړې دي رحما وبینهم چې دې په خپل میس کې رحم کرم او روي اشد او علی الکفار کافر او تب سخت وي کافرانو ته به سخت وي او په خپل منځ کې به د مینه محبت ولوي آیا زما عزتمندو نن وګورئ چې آیا یو مسلمان بل مسلمان ته فایده رسوي آیا مسلمان بل مسلمان په هغه نکمی کې د هغه په نکمی کې او چې کم دې لګیا دی او خپل وخت او پیسې پکې خرچ کوي نو زما عزتمندو که یو ډیران او دغه شی یو سره چې کمه وي او ګندګي چې کمه وه هغه فصل ته فایده ورکولی شي موږ مسلمان بل ته فایده ولې نه ورکوو زما عزتمندو د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمای ارحم من فی الارض یرحمکم من فی السماء پس مکه ولو باندې تاسو رحم وکي اسمان ولو په تاسو باندې رحم وکي زما عزتمندو چې کله موږ تاسو په خپل منځ کې یو بل باندې رحم کوو یو بل سره مینه محبت کوو یو بل سره اتفاق اتحاد وي د یو بل په غم باندې غمجن شو د یو بل په خوشحالي باندې خوشحالي شو نو بیا زما عزتمندو علی تعالی برنه د رحم کرم فیصله به وکي زما عزتمندو دې افسوس خبره دا دی د اوس نږدې وخت کې زمونږ دې ستاسو چې کم دی پدې کې پی کې خوره کې د پښتون په خوره کې درنیم کاله پس چې کم دی یو مشهور یو ځوان چې کم دی په زیابې کړل وخا درنیم کاله خپل پلار چې کم دی په لټرین کې تړلې وخا الله یعذب الله بتروم زما عزتمندو دې میډیا د دې میډیا په دور سره چې د میډیا د خزي خې استعمال شي خلکو ته پته ولګېدله چې آیا د دې زوی څه جرم و نشه یې کوله دومره غټ جرم چې دا درنیم کاله غرمۍ نه دی کتلې درنیم کاله هوا پې نه دی لګېدلې درنیم کاله کې چې کم دی که نه په کال کې دوه اخترونه دي د یو اختر لمونځ نه دی کړی یو اختر ته نه دی وتلی زما عزتمندو دوه خپل بچی دي آیا هم نه دی کتلی خپله ښځه په هغه کور کې ورسره دی هغه هم نه دی کتلی خپله مور به چې کم دی هغه روټۍ په یو هغه چې کم دی روشندان کې ورکوي ښه الله یعذب الله زما عزتمندو چې کله د دې واقعا مې واورېده اوم کتا نو زما عزتمندو زه وایم چې یا الله د کم ظلمونه او د کم حالات چې موږ سره کیږي زما عزتمندو زموږ سره د خپل د اعمالو خپل کردار دی ښه الله ظلم نه کوي زما عزتمندو موږ په خپله ظلم کوو د هغه ظلم په نتیجه کې زما عزتمندو ظالم حکمران په موږ تاسو باندې مسلط شوي دي دغه شی زما عزتمندو یو بل سره چا زړه نه نرمیږي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې درې ورځو نه زیاتې به چا سره خبرې نه بندوئ ښه درې ورځې نه زیات زما عزتمندو نن سبا وګورئ چې وروڼه په خپله کې زما عزتمندو په کلونه یو بل سره خبرې نه کوي ښه په کلونه او چې کله خوشحالي چا باندې راځي او بیا ورشي بیا سوال او مینت ورته کوي زما د زوی بچي د لور مې واده دی راشه چې اتفاق و محبت وکړو زما عزتمندو که په خوشحالي کې ای مسلمانه تا ته د خپل تره د ورور او د رشته دار غم درسره دی د دې نه مخکې کال یو نیم کال دی ودرسره ولې نه و درې ورځې نه زیاتې خبرې بندول جایز نه دي نبی علیه الصلاة والسلام منع فرمایلی دی چې درې ورځې پورې که چا تکلیف او درد درکړلو او ته خفا شوې نو درې ورځې خبرې ورسره مه کوه خو هغه نه پس به خبرې به کوي سلام کلام به کوي نو زما عزتمندو الله تعالی د به مسلمانانو باندې رحم وکړي کرم پې وکړي